بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د طریقة العصریه د اولی حصې 162 نمبر سبق دی، 162 نمبر او الدرس التاسع والثلاثون یعنی یو کم دیرشم نمبر درس دی. درس نمبر یو کم دیرشم دی او سبق نمبر 162 دی د کتاب د سرنا. په دې الدرس التاسع والثلاثون یعنی یو کم سلوختم نمبر درس کې به مونږ یو ضروری قاعده وایو، بیا به د الفاظ معنی وایو او ورسره به په درس کې به یوه حصه وایو. نو ضروری قاعده دا ده د فعل مضارع واحد مذکر صیغې نه، د فعل مضارع د واحد مذکر صیغې نه د تثنیه صیغه جوړولو دپاره د واحد صیغې په آخره کې د الف او د نون یعنی الف او نون زیرنې اضافه کوو. لکه یدخلون یدخلان، یدخلو معنی هغه یو سړی داخلیږي او د دې یدخلو آخري حرف باندې به زبر ولګي او الف او نون زیرنې به ورسره ولګي. یدخلان معنی هغه دواړه سړي داخلیږي. او د یذهبون یذهبان، یذهب معنی هغه یو سړی ځي، یذهبان هغه دوه سړي ځي. اوس وګورئ یضربو دی، دا یضربو دی، یضربو معنی هغه یو سړی وخل کوي. د دې نه زه تثنیه جوړوم چې هغه دوه سړي وخلو کی، نو همدقه یضربو به ولیکو یضربو او د اخري حرف باندې به زبر ولګي دا پیش په توران کې او الف او نون زیرنې به ورسره ولګي. نو یضربانې معنی هغه دواړه سړي وخل کوي. دقه شان ګورئ یفتحو دی، یفتحو معنی هغه یو سړی کولاوی، یفتحو زه وایم چې دوه سړي کولاو کی، نو دقه همدقه یفتحو به ولیکو یفتحو او د ده پرې حاله به دا پیش ختم کو، په ده به زبر ولیکو او دلته کې به ورسره الف او نون زیرنې ولګئ. یفتحانې معنی هغه دواړه سړي کولاوی. ټیک شو جی. نو دغه د واحد صیغې نه د فعل مضارع واحد صیغې نه چې کله د تثنیه جوړې نو اخري حرف له به زبر ورکړي او الف او نون زیرنې به ورسره ولګي. نو د یدخلون یدخلان شو، د یذهبون یذهبان شو، د یضربون یضربان شو، د ینصرون ینصران شو او دغه شان د یسمعون یسمعان شو، یعلمون یعلمان شو، یتعلمون یتعلمان شو، دغه شانتې یقومون یقومان شو. دغه شان اوس په دې درسونو کې استعمال شوی دی. نو دا خو موږ اول ضروري قاعده وه. دویمه خبره معانی الکلمات د الفاظو معنی، معانی الکلمات معنی ده د الفاظو معنی. یذکرو دی، یذکرو معنی هغه یو سړی یادوي یا هغه یو سړی ذکر کوي. یذکرانی هغه دواړه ذکر کوي، هغه دواړه سړي ذکر کوي یا هغه دواړه ذکر کوي. یذکرو معنی هغه یو ذکر کوي، یذکرانی دغه یذکرو یذکرو معنی هغه یو کس ذکر کوي، هغه یو مذکر ذکر کوي. اوس دا یذکرو په دې را باندې به زبر ولګي او الف او نون زیرنې به ورسره ولګي. یذکرانې معنی هغه دواړه سړي ذکر کوي یا هغه دواړه مذکر ذکر کوي یا هغه دواړه ذکر کوي. تطالعانی، طالع یطالعو، تطالع معنی را ته مطالعه کې، تطالعو د یو واحد مذکر حاضر د پاره چې زه یم ته مطالعه کې. یو ګورئ تکرار دی، تکرار یو مطالعه وي. مطالعه معنی ده چې سبا زه کوم سبق ښیم هغه ته نن نه وګورې، نن د هغې ځان له کتاب وګورې سبانې سبق او بیا زه تاسو ته سبانې سبق ښیم، نو دا ستا مطالعه ده چې تا نن نه وکته. او یو نن د سبق زه ښیم او دا ته بار بار ځان سره وی نو دې ته تکرار وایي. د استاد چې به سبا کم سبق ښیي هغه د نن نه ته ګورې دې ته مطالعه وایي. او چې استاد سبق وښیي او ته سبا هغه ځان له وی او بار بار وی نو دغې ته تکرار وایي. نو تطالعانی، تطالع معنی ده ته مطالعه کې، ته یو کس مطالعه کې. تطالعانی تاسو دواړه مطالعه کوئ، تاسو دواړه سړي مطالعه کوئ. ښه. ذاکر یذاکرو، ذاکر یذاکرو معنی ده تکرار کول، یو بل سره تکرار کول. تذاکرانی، تذاکرو معنی ده ته یو سړی تکرار کې. تذاکرانی تاسو دواړه تکرار کوئ، تذاکرانی تاسو دواړه تکرار کوئ. بعد قلیل، بعد قلیل معنی ده لږ وخت پس،
لږ وخت پس یا لږ وخت بعد. نو دا خو موږ سره دا څلور الفاظ راله راکړي د دې وایي تاسو معنی زده کوئ. نو خلاصه د دې دا ده چې نن زمونږ په سبق کې به تسنیه استعمالیږي. تسنیه مضارع به هم د تسنیه استعمالیږي، تسنیه اسم به هم استعمالیږي. یعنی واحد یو ته وایي، تسنیه دوو ته وایي، تسنیه دوو ته وایي، جمع بیا د دوو نه زیاتو ته وایي. اوس التلمیذان فی المدرسه، تلمیذ یو شاګرد ته وایي. تلمیذان وګورئ اخره کې الف او نون زیرنې راغی. تلمیذان معنی را دو شاګردان فی المدرسه مدرسه کې. التلمیذان فی المدرسه، التلمیذان فی المدرسه، مدرسه کې دو طالب علمان یا په مدرسه کې دو شاګردان په مدرسه کې. ٹھیک شو. اوس په دا دې نه مخکې درس کې مونږ وایو التلمیذ فی المدرسه، طالب علم په مدرسه کې، یو طالب علم په مدرسه کې. اوس التلمیذان فی المدرسه، دو طالب علمان په مدرسه کې. او بل به انشاءالله 40 نمبر درس کې وایو الطلاب فی المدرسه، ډیر شاګردان. طلاب د طالب د یا التلامیذ یا تلامیذ، تلمیذان تلمیذ یو شاګرد، تلمیذان دو شاګردان او تلامیذ زیات شاګردان. نو تلامیذ یا د دغه تلامیذ دا د تلمیذ جمع ده. نو بیا به انشاءالله بل درس کې موږ د جمع تذکره کوو. نو خالد و شاهد، خالد و شاهد، خالد و شاهد اخوان، اخون یو ورور ته وایي، اخوان دوه رونه دي. نو خالد و شاهد اخوان، خالد او شاهد دواړه رونه دي، خالد او شاهد دواړه رونه دي. هما هغه دواړه تلمیذان فی المدرسه، تلمیذان فی المدرسه د مدرسې شاګردان دي یا د مدرسې طالب علمان دي. یقومانی، یقوم معنی ده هغه یو سړی ودرېږي، او یقومانی یا هغه یو راپاسي، یقوم هغه یو راپاسي، یقومانی هغه دواړه راپاسي. فی الصباح الباکر، سحر وختي، صباح سحر ته وایي او باکر معنی ده وختي، سحر وختي. یقومانی فی الصباح الباکر، هغوی دواړه سحر وختي پاسي. ویتوضعانی، هغوی دواړه اودس کوي. یتوضع معنی ده هغه یو سړی اودس کوي، یتوضعانی هغه دواړه سړي اودس کوي. ویصلیان فی المسجد، او دواړه په جومات کې مونځ کوي. ویتوضعانی او هغوی دواړه اودس کوي. ویصلیان فی المسجد، او دواړه په جومات کې مونځ کوي. ویتلوانی، یتلو معنی ده هغه یو سړی، یتلو معنی ده هغه یو سړی تلاوت کوي، او یتلوانی هغه دواړه سړي تلاوت کوي. یا د خالد او شاهد یادوي. ویتلوان القرآن الکریم، او هغوی دواړه د قرآن کریم تلاوت کوي. ثم یتناولانی، ثم معنی ده بیا، یتناولانی، تناول یتناولو، یتناولو معنی ده هغه یو سړی خوراک کوي، یتناولانی هغه دواړه خوراک کوي. الفطوره ناشته، هغه دواړه ناشته خوري. ثم یتناولان الفطوله، بیا هغه دواړه ناشته کوي، د سحر خوراک کوي. ثم یتناولان الفطوره، هغوی دواړه بیا د سحر ناشته کوي. ویأخذان، او هغوی دواړه اخلي. یأخذ معنی هغه یو سړی اخلي، یأخذان معنی هغه دواړه سړي اخلي. ویأخذان الکتب، کتب د کتاب جمع ده، کتاب یو ته وایي، کتابان دوه ته وایي، کتب زیات ته وایي. ویأخذان الکتب، او هغوی دواړه کتابونه اخلي، هغوی دواړه رونه کتابونه راخلي. ویسلمانی، او هغوی دواړه سلام کوي. ویسلمانی، سلم یسلمو، یسلم معنی هغه یو سړی سلام کوي، یسلمانی هغه دواړه سلام کوي. علی امهما و ابیهما، هغوی دواړه خپل مور او پلار ته سلام کوي، هغوی دواړه خپل مور او پلار ته سلام کوي. ویذهبان الی المدرسه، ویذهبان الی المدرسه، ویذهبان الی المدرسه، یذهب معنی هغه یو سړی ځي، یذهبان هغه دواړه ځي. ویذهبان الی المدرسه، او هغوی دواړه مدرسې ته ځي. هما یتعلمان فی الصف الاول، هما هغه دواړه یتعلمان تعلیم حاصلی، یا هغوی وایي فی الصف الاول سبق وایي. یتعلمان هغوی دواړه سبق وایي. فی الصف الاول، په اول کلاس کې، هغوی دواړه په اول کلاس کې سبق وایي. یدخلان فی الفصل، یدخلان هغوی دواړه داخلیږي فی الفصل کلاس ته، درسګاه ته. یدخلان فی الفصل، هغوی دواړه کلاس ته داخلیږي. ویسلمانی، او هغوی دواړه سلام کوي علی استادهما، خپل استاذ ته. استاذ ته وایي، او هما معنی هغه دواړه، هغوی خپل، دلته موږ معنی کو خپل.
ويسلمان على استاذهما اغوی دواړه خپل استاد ته سلام کوي ويجلسان بادب يجلس معنا هغه یو سړی کینی یجلسان هغه دواړه کینی بادب په ادب ويجلسان بادب او هغوی دواړه په ادب کینی ويستمعان او په غور سره اوري په توجه کوي په توجه هغوی دواړه په توجه سره اوري الی الاستاذ د استاد خبرې یا هغوی دواړه استاد ته متوجه وي متوجه کیږي ټیک شو جی ويستمعان الى الاستاذ او هغوی دواړه استاد ته توجه کوي ولا يلتفيان ولا يلتفتان ولا يلتفيان یا ولا يلتفتان ولا يلتفتان يلتفت التفت يلتفت معنا اخوا دی خوا کتل نو يلتفت هغه یو سړی اخوا دی خوا ګوري يلتفتان هغه دوانه سړی اخوا ګوري ولا يلتفتان او هغه دوانه یو خوا بل خوا نه ګوري یعنی الى اليمين او اليسار يمين خي طرف ته وي يسار ګس طرف ته وي یعنی هغه یو خوا بل خوا نه ګوري مطلب دغه دی ولا يلتفتان الى اليمين او اليسار هغه دوانه یو خوا بل خوا نه ګوري مطلب یې دقه دی خو دلته لیکلي دي هغوی دواړه ښي طرف ته او ګس طرف ته نه ګوري بس خپل استاذ ته توجه کوي د خپل استاذ خبرې اوري او په توجه سره د استاذ سبقونه اوري نو دا زموږ سره د نن ورځې درس و تاسو د دې ځان سره سکرین شاټ واخلئ دا ځان سره ولیکئ اول یې واورئ بیا ځان سره ولیکئ یا سکرین شاټ واخلئ او بیا د هغې نه پسې دوباره په دویم ځل واورئ انشاءالله دا دې کې به ستاسو د تثنیه او د ډیرو الفاظو انشاءالله ډیر ښه مشق به وشي او راتلونکي درس پورې اجازه غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام